په اسلام کې د فقر درملنه دا داسې یو کتاب دی نو چې ښه خبره دا ده چې تعجبه خبره دا ده چې استاد شهرام خان دی خو زه خیر پروا نه کوي هلکان خان دي. مهم دا ده چې دومره هر څه لرو بیا هم په ټولو کې غریبه مسلمانان دي. یعنی په ټول ځایو کې چې وګورئ موږ هر څه د نورې نړۍ نه اخلو هېڅ شی لرو نه، فقر ډېر زیات دی. خو په اسلام کې د فقر درملنې کتاب چې دی د علامه یوسف قرضاوي کتاب دی، ډېر ښه بحث یې پرې کړی دی چې هغه ورونه چې اقتصاد لولي یا نور موضوعګانې دي هغوی کولی شي دا کتاب ولولي، زکات هغه. نو که چیرې موږ خپله اقتصادي نظام درلودلی وی، اسلامي اقتصادي نظام موږ درلودلی وی، اوس به ولې داسې وو؟ ولې به فقر دلته زیات وو، بېوزلي به زیاته وه، ډېرې زیاتې ستونزې دي. صحیح ده. د زکات موضوع پکې په دې کې ډېر ښه بحثونه یې کړي دي. یو موضوع دا ده وایي کله چې تاسو چاته زکات ورکوئ نو لږ لږ مو ورکوئ. داسې یو سړی پیدا کړئ چې هغه صادق وي، واقعا صحیح سړی، هغه ته ټول خپل زکات یو ځل ورکړي، هغه په خپو ودروئ تر څو هغه بل کال د زکات نه خلاص شي. هغه په خپل پښو، یعنې خلکو ته تجارت زمینه مساعده کړي، خلکو ته د کار زمینه مساعده کړي. خلک به خیرات خواره کوي نه. کله چې تاسو ته خلکو ته بس هسې 100 روپۍ ورکوي او د خو هغه تا نه واخله هغه نه واخله په خیرات باندې اموخته شي. په دې کې بیا چا چې هغه څوک چې مستحق نه دي هغې خیراتونه جمعوي، هغه باندې هم ډېر بحث یې کړی دی. مثلا ایډیالوژي اخیستې ده د مختلفو برخو، هغه یې اخیستی دی. خپلوانو وسیله ده چې تاسو خپلوانو سره مرسته کوئ، همداسې اسلامي وسایل دي، زکات دی، سوداګري ده، لاسي کار دی. ځوانان یې په دې کتاب کې ډېر زیات هڅولي دي چې تاسو کار وکئ، چې خپل ملک کې مو کار نه پیدا کېږي بل ملک ته لاړ شئ کار وکئ. او نور دنیا او نور حکومتونه او دولتونه دې ته هڅولي دي چې تر څو خلکو ته د کار زمینه مساعده کړي، خلکو ته تشویق وکړي، کارخانې او فابریکې، هغه کوم امکانات چې یو دولت لري یو هیواد لري د هغه نه استفاده وکړي تر څو د خلکو ژوند بدل شي. مثلا په افریقایي هیوادونو کې طلا تر ټولو زیاته ده، تیل پکې دي، هر څه پکې دي، بیا هم فقیره دي. په همدغسې په نورو اسلامي ملکونو کې هر څه دوی سره دي، تیل، تیږې، موقعیت، قیمتي تیږې، هوایي حریم، هغه کې ډېر زیات موضوعګانې دي چې اسلامي نړۍ کې دی چې هغه بیا په اسلامي نړۍ نن سبا یو کتاب دی هغه کې بیا تاسو ته انشاءالله زه تشریح کوم چې په اسلامي هیوادونو سره څه دي. نو په دې کتاب کې ډېر زیات یوسف قرضاوي رحمه الله چې اوس وفات شو، الله دې ورته جنتونه نصیب کړي، ډېر زیات موضوعګانې هغه کې د زکات په نو ورکړې، د زکات د عقل په رڼا کې بحث یې پرې کړی دی، ولې د بېوزلو لپاره زکات ورکول کېږي. همداسې سوال او ګدایي چې شی دی، د سوالګرو چالاکي چې شی ده، په ده باندې ډېر ښه کارموندنه څنګه د ځوانان یې هڅولي دي. همداسې د ګاونډي حقونه یې هغه کړي دي، د قرباني موضوع باندې بحث کړی، د فقیرانو فقیر او مسکین څوک دی او د هغه په موضوع باندې بحث کړی، زکات او مالیې منځ کې توپیر کړی دی. یعنی ډېر ښه کتاب دی. که چېرته دا موږ په خپل ژوند کې عملي کړی وی، که چېرته موږ اسلامي اقتصاد په نړۍ کې او په خپلو هیوادو کې عملي کړی وی نو اوس به موږ داسې نه وو. نو ځوانانو څخه مې هیله دا ده چې تاسو که چېرته غواړئ وګورئ چې اسلام څنګه فقر مکمل د ریښې سره له منځه وړي نو دا کتاب ولولئ. دا ډېر زیات مهم کتاب دی. انشاءالله په بله ویډیو کې به تاسو ته بل کتاب معرفي کوم. السلام علیکم. په اذان اکیډمي کې شپه ورځ استادان ناست دي چې ستاسې اولاد ته قرآن ورزده کړي او دین ورزده کړي. که تاسو غواړئ چې ستاسې اولاد روښانه آینده ولري همدا اوس په اذان اکیډمي کې ثبت نام وکړئ.